बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। तीर्थर्स के विंडोस्टेन के सिटिंग के और पसिटिंग के मुंगा पसिस्टम बने खबर उखड़े नन दाग पताकिब मुंग सर अवल ऑप्शन दे पनुम द एप्स एप्स प्रोग्राम तवल की मोबाइल की मी कंप्यूटर की मी दा सुमर प्रोग्रामों ने इंस्टॉल शुरू दिता एप्स वे सही देखी ची सुमर ऑप्शन ने दी टूल प्रोग्रामों ने मरबूत दी दागे सर इर्तबात लरी یو پروگرام غواړي ختم کی یو پروگرام غواړي مثلا آپشنونو کې ګوتې وهي هغه ټول دیسې نه کیږي آپس ته راځم دلته چې راغلم اول مونږ سره دی چې آپس ان فیچر دي یعنی کوم پروګرامونه چې مونږ سره انسټال دي او د هغه فیچر یا آپشن اول ګورې لیکلي دي چوز ویئر ټو ګیټ آپس که چیرې زه خپل کمپیوټر کې سافټویر انسټالوم باید هغه سافټویر د کوم ځای اوسي صحیح ده د انټرنیټ څخه اوسي که تاسو پام کړی موبایلونو کې مونږ پلی سټور لرو که نه چې دا موبایل لپاره سافټویر انسټالو بیا کمپیوټر دپاره مونږ مایکروسافټ سټور لرو مایکروسافټ سټور ته وایي ودی کته دلته وګوره لیکلی دی مایکروسافټ سټور مایکروسافټ سټور نه مونږ کولی شو بعضې پروګرامونه خپل کمپیوټر ته انسټال کړو نو اوس مونږ نه پوښتنه کوي چې که چیرته خپل کمپیوټر کې سافټویر انسټال هغه باید د کوم ځای نه اوسي انویر د که انتخاب کو چې د هر ځای د هر ویب سایټ اوسي د هر ځای اوسي قبول یې کړه او انسټال یې کړه صحیح ده او که چیرې ورته وویل چې نه د مایکروسافټ سټور اونلی صرف د مایکروسافټ سټور نه باید آپس زه ډاونلوډ کړم البته زیاتره دا د ونډوز آپس دي ښه آفس آپس ته نه ښیي دا نور نه ونډوز آپس ته ښیي دلته او دلته نور آپشن هم شته انویر د هر ځای دی خو بټ لیټ می نو اف دیر از comparable apps یا app in the microsoft software دار زینہ چیزو ڈاؤنلوڈوں فرق نہ کئی خو کچی راغه سافٹویئر مایکروسافٹ سٹور کی پیدائی موجود اسی نو کمپیوٹر دے ماتے اس میسج را کی چھوڑو داغه سافٹویئر چیتہ دے انٹرنیٹ نہ ڈاؤنلوڈ ہے انسٹال ہے کمپیوٹر کے دا مایکروسافٹ سٹور کی مشتری اغه زینم کولے چھ ڈاؤنلوڈ کزہ کہ داغه زی سافٹویئر ٹول مطمئن دی اغه کی وائرس نشتری اغه شاته ہکر ناس نہیں مایکروسافٹ سٹور نہ چھ ڈاؤنلوڈ ہے نور زینو کی کیدے شو ہکران اوسی یا نور سے مشکلات ول وائرس پہ کی اوسی خو پدی کی نشتا وائرس نو زد سے انتخاب نارمل بائی ڈیفالٹ انی ویئر انتخاب شوی دا مرت انتخاب کا دالانی پروگرام نہ گوری دا ٹول اغه اپس دی چتا سو کمپیوٹر کی انسٹال دی البتہ اغه پروگرام نہ چھ ونڈوز مربوط کی گیا ونڈوز نہ علاوہ نور پروگرام مثلا کچری تاسو ور دل تما سرا یو سافٹ ویئر آئی ڈی ایم آئی ڈی ایم سمانا انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر چری دی پوسٹ بن ز کولے شم یوٹیوب نا ویڈیو گان ڈاؤن لوڈ کم یا نور زین نا سافٹ ویئر ڈاؤن لوڈ دما سر ڈیر کوما کے پاس آنے سرا دی بانی بیڈے ری خبری کو ڈاڈے رو مہم پروگرام دے اس داشتر کچری سدا او غڑم دا کمپیوٹر نا ڈیلیٹ کم تو گوری ما سرا آئی ڈی ایم دل تمشتے دا سافٹ ویئر گوری دا آئی ڈی ایم سافٹ ویئر دے زو تم دا ڈیلیٹ کوما ان انسٹال بانی میں کلک کو نو تاسو غواړئ دا سافټویر ان انسټال کې ورته ان انسټال بالکل یس میں انتخاب کو اوکے میں کلک کو ما ته دا سافټویر چې فلن هغه د استعمالیږي تاسو د چلو کې دا کلوز کې هغه نه بعد راځي هغه کې دا ان انسټال کې هغه خپل کلوز شي هغه ځینه ته غواړئ دا فل ډیلیټ کې دیسی نه کنه ان انسټال کې کنه بعضې بخشونه دی اوسي نه ورته فل ان انسټال کا نیکسٹ فینش ریموونګ فایل مکمل آئی ڈی ایم زما د کمپیوټر نه څه شو ډیلیټ شو بعضې داسې پروګرامونه دي او کمپیوټر تا ته چا راوړ وای وای خلا استعمال یې کستا شو خو هغه کې داسې پروګرامونه چې تا ته ضرورت نشته ورته نه کمپیوټر کې ځای نیولی دی کمپیوټر ضعیفه کوي ځای نیولی دی نو هغه څه که هغه ډیلیټ کړه سکور هغه سافټویر ما ان انسټال شو یا ان انسټال کړو اوس ماته وایي ستا کمپیوټر باید شي کې ته ریسټارټ کړي په دې خاطر باندې چې دا تغیرات ته راوړي دا اپلای شي زور تم چې نه مې ریسټارټ کوو چې ریکارډ زموږ خرابیږي دغه یو بل پلیئر دی ما سره دا اوس وګورم میپ پلیئر نه دغه میپ په نوم باندې سافټویئر دی دا نه شکل دا سیستم سافټویئر دی دغه زه غواړم ان انسټال کړم دا ګورم کوډاک په نوم باندې یو پلیئر دی ان انسټال کړم ان انسټال باندې کلک کړم یس مې ورته انتخاب کو دام څه دام اوس ختمیږي دلته مې کنټینیو باندې کلک وکړو یس مې ورته وویلې دا سافټویئر هم څه شو ختم شو اوس موږ په کمپیوټر کې نه کوډاک شته او نه آئی ڈی ایم شته ته مجبور سر نه دا سافټویر یا د انټرنیټ نه ډاونلوډ کی او کتا سره پرود شي په کمپیوټر کې خو بیخي خدا غزي نه کول شي سټ اپ بهتر ان کی نو مطلب دی چې نه تاسو څه کول شي کم سافټویر چې تاسو ته ضرورت نه دی هغه ختم کی لکه موبایل کې بعضی ګیمونه تاسو ته په کار نه دي چې انسټال کړی هغه ختمول غواړي
دا دې پدې نو دې نه دا کار کول شي دا پروګرامونه سورټینګ دې نه کول شي د نوم په اساس سورټ کوم د سایز په اساس باندې ترتیب کوم د انسټال ډیټ په اساس باندې بل دې لیکلي ګوره آپشنل فیچر هر یو پروګرام ځان ته بعضې فیچر لري که غواړي هغه وګوري په دې باندې کلیک وکړه دا اوس وګوره دا هغه سافټ هغه هغه دي فیچر دي لکه که چیرته پام کړی چې ته کله کمپیوټر کې ونډوزو کې ونډوز د اپډیټ نه وي بعضې فونټونه ته انسټال هغه کار نه کوي هغه انټرنیټ نه ډاؤنلوډ کیږي هغه فونټونه دلته راځي د آپشنل فیچر کې دلته انسټالیږي صحیح ده هغه دې ځینې کولی شي ته ډیلیټ کړي ختم کړي هر رقم فون چې ستاسو کمپیوټر کې زیاتره انټرنیټ نه ډاؤنلوډ کوئ هغه دلته راځي اوس دا وګوره انټرنیټ ایکسپلورر یولس دا دلته انسټال دی دا زه ختموم آپشنل فیچر دی اختیاري آپشن یې دي دا که غواړي اوسي پرېږدئ که نه غواړي ډیلیټ کولی هم شي تاسو دي نه صحیح ده خو مه کوئ دا مه ډیلیټ کوئ دا مهم دي ځکه انسټال شوي ورسره بل اپ ایگزیکیوشن الایسس دی دلته بعضې پروګرامونه دي مونږ سره ګورئ زه غواړم چې ورډ پروګرام خلاص کړم زما رن ته لاړم رن کې مولی که یا سرچ کې مولی که سی ایم ڈی یو پروګرام دی کمانډ لائن انټرفیس کا دلته دې باندې مې انټر مې کلک وکړه دا پروګرام خلاص شو راته که چیرې زه وغواړم یو پروګرام خلاص کړم دی ځینم کولی شم مثلا نوٹ پٹ پروګرام ماته پکار دی نوٹ پٹ لیکم نوٹ پٹ څه شو خلاص شو ماته پینٹ پروګرام پکار دی لیکم ایم ایس پینٹ انټر مې کلک ایم ایس پینٹ خلاص شو که غواړی چې آفس پروګرامونه خلاص کړي سٹارٹ ون ورڈ انټر کلک ون ورڈ پروګرام ماته خلاصیږي دا خلاص شو خو بعضې داسې نور سافټویر دی که دلته تاسو راشي د سیټنګ ته دلته وګورئ د اپ ایگزیکیوشن الایسس دلته لاړ شئ وګورئ سکایپ دی پکې ما سره بل اپس انسټالر دی پکې دا پروګرامونه دلته دي خو دلته دا ټیک مارک آن شوی دی کم پروګرامونو مقابل کې چې ټیک مارک آن شوی دی آن یې ده دا په دې معنی دغه پروګرام ته کولی شي نوٹ پټ نه خلاص هغه نه سیمډي پروګرام نه خلاص کړي دا اوس وګوره سکایپ دی که نه دی سکایپ بنده آن دی زه سیمډي ته راځم او ته ماته سکایپ خلاص کړه انټر کلک کوم ګوره سکایپ پروګرام ته څه کیږي خلاص شو که خلاص نه شو دا دې خلاص شو خو که چیرې هغه آپشن تاسو ختم کړئ دلته راشي دا هم ډسیبل کړه چې نه سیمډي پروګرام د تاریخ نه ماته سکایپ مه خلاصوه که چیرې زه اوس سکایپ ولیکم بیخي نه پیژني ګورئ زه دا مې بند کړه دا هم بیرته بند کړه دا سیمډي پروګرام مې بیخي کلوز کړو دا یو کلوز شي بیرته لاړم رن ته رن کې مې سیمډي ولیکو او دلته راغلم ماته سکایپ خلاص کړه انټر کلک سکایپ بیخي نه پیژني سکایپ از ناٹ ریکگنایز ایز این انټرنل اور ایکسٹرنل کمانډ هم لیدو وای دا کمانډ چې نه د داخلي او نه د خارجي کمانډ په اساس باندې موږ دلته پیژنو او که چیرې هغه آپشن تاسو خلاص کړئ هلته بیا اټومیټیکلی دا خلاصي کې په همدې شکل نور پروګرامونه دا دې په دې نو دغه نه وروسته موږ سره ډیفالټ پروګرام دی ډیفالټ پروګرام ډیر مهم پروګرام دی بخش دی چوز ډیفالټ ایپس بعضې شیان دي چې هغه ته کولی شي په مختلفو پروګرامونو کې خلاص کړي مثلا زه غواړم ګوګل خلاص کړم ګوګل زه په ګوګل کروم کې هم خلاصولی شم په انټرنیټ ایکسپلورر کې هم خلاصولی شم په موزیلا فایرفاکس کې هم خلاصولی شم او سفاری کې هم خلاصولی شم اوپیرا کې هم خلاصولی شم خو که چیرې ته غواړې چې دایمي هماغه د ګوګل د خلاصولو لپاره یو پروګرام استعمال شي اوس زه که چیرې یو انټرنیټي لینک لیکوم ګورې زه راځم دلته ورډ مې خلاص کړو ورډ پروګرام کې ما یو لینک ولیکو دا ادرس سایز غټوم او ملیکو www.getintopc.com صحیح شوه intopc.com دا یو ان سایټ دی انټرنیټ کله چې زه شفټ کنټرول ونیسم په دې باندې کلک کوم دا ماته خلاصیږي خو تاسو وګورئ چې دا په چیش کې خلاصیږي ګوګل کروم کې خلاص شو ولې ځکه ما ورته ویلي چې کله چې زه یو انټرنیټي ادرس خلاصوم یو انټرنیټي صفحه خلاصوم هغه باید په ګوګل کروم کې خلاص شي په نورمال شکل په دې کې نه خلاصیږي ونډوز 10 کې مایکروسافټ ایج ورته وایي په هغه کې خلاصیږي دا ما بدل کړی دی دا کم ځینه بدل کیږي دلته وګورئ زه دلته راځم سیټنګ ته چې تاسو راغلئ دلته ګورئ دیز کې لیکلي دي لاندې راځئ ګورئ ویب براوزر چیشي چې زه په ویب کې انټرنیټ کې براوز کوم په چیشي د خلاصیږي ماته ګوګل کروم ما انتخاب کړ زه ورته چې نه ګوګل کروم صحیح نه ده مایکروسافټ ایج کې د خلاص شي دا اوس بدل شو ځکه اوس هماغه ادرس بیا خلاصومه دا ځل په ګوګل کروم کې نه خلاصیږي ګوره کلیک مې پې وکړو دا ځل به په مایکروسافټ ایج کې خلاصیږي دا کلیک مې وکړو که نه دا اوس خلاصیږي ګورئ تاسو وګورئ چې دا په څه کې خلاصیږي ګوګل کروم کې خلاص نه شو مایکروسافټ ایج کې خلاص شو نو دا ډېر مهم آپشن دی
زیاتره وخت زما خپل چې دی دا ګوګل کروم زیات خوښي. ګوګل کروم ځان ته خوالم لري، خرابې هم لري. خرابی خواله به په وخت باندې وای چې کاغه خرابې نو تاسو خبر شي بيخي ګوګل کروم نه استعمالوي نور. خواله دار شي ډېر تیز کار کوي. نو دا وګورئ، ویب براوزر دپاره مایکروسافت ایج انتخاب شوی، زه ورته وایم چې نه دا د انتخاب شي، صحیح شوه. او سویچ اینی وی مکلک کچھ دغه شي. بل ویډیو پلیئر دپاره کله چې ته کمپیوټر کې ویډیو خلاصې اٹومیټیکلی چیز کې د خلاص شي، کم پلیئر کې د خلاص شي. دلته سره زه ورته وایم چې ما ته کله چې زه ویډیو خلاصومه هغه دې په ونډوز میډیا پلیئر کې خلاص شي، صحیح ده. نو اوس چې ویډیو خلاصوم په دې کې خلاصېږي، زه ورته وایم چې نه دا صحیح نه دی، دا صحیح کار نه کوي، ما ته ویلسی کې خلاص کا. همیشه ویډیو چې خلاصې په ویلسی کې د خلاص شي. دا د په دې عکس چې ګورې فوټو ویور پچیس کې د خلاص شي. ګورې اوس دلته فوټو ویور انتخاب شوی دی کنه، هغه انتخاب شوی چې دا مایکروسافت ونډوز فوټو ویور چې دی دا انتخاب شوی دی. زه ورته وایم پینټ پروګرام کې د خلاص شي. اوس تاسو وګورئ که ماکس چې ما سره په کمپیوټر کې پروت دی هغه چې څه خلاصوم اټومیټیکلی پینټ ته ځي. او د اصول لحاظ دا اشتباه ده. ګوره زه دلته راځم، دلته راغ ما سره عکسونه دي، دا عکسونه دي که نه؟ اے دی کې زه مثلا دا عکس خلاصوم، دا چې زه ډبل کلک کوم اٹومیٹیکلی پینٹ کې خلاصېږي. دا ولې؟ ځکه تا ورته هدایت ورکړې کمپیوټر ته چې دا کار وکړه. نو زه ورته وایم چې بېرته راغلم دلته هغه کې فوټو ویور مې بېرته فوټو واخیستو، فوټو په شکل دا ماته خلاص شي، دا سیف شو. اوس به نه خلاصېږي په هغه کې، اوس بېرته فوټو ویور کې خلاصېږي. نو که چیرې دا آپشن کم کمپیوټر کې صحیح کار نه کوي، تاسو بدل ته راځئ، دیجی نه به تنظیمه وي، دا دیجی نه دا بدلېږي را بدلېږي. په همدې شکل باندې ایمیل چې چاته زه لېږم، اوس ګورئ زه ورډ پروګرام خلاصوم، ورډ پروګرام مې خلاص کړ. کله چې زه فایل ته راځم دلته ایمیل ته زمو، ایمیل کوم ځکه دی نه پوهېږم، هغه ته زمو بخې پین پروګرام مې خلاص کړ. ایم ایس پین، ایم ایس پین مې خلاص کړل. ته مې چیرته رسم کو، دا مې سیو هم کو، چیرته مې سیو کړ؟ ډیسکټاپ، ډیسکټاپ کې نه، مای ډاکومنټ کې، د چا په نوم باندې، د اسد په نوم مې سیو کړ، دا سیو شو. اوس دا چې زه ایمیل کوم، ګوره ایمیل کوم هلته د سینڈ این ایمیل، مایکروسافټ آؤټلوک خلاصېږي ته ډایرکټ، یا یو شیلنګ چاته زه لېږم. نو دا آپشن تاسو هغه ځینه بدلولی را بدلولی شي. یعنې دا هغه ډیفالټ پروګرامونه دي چې موږ یې تنظیمات کړی، تاسو بدلولی را بدلولی شي. دیځنه دیځکې سوال نشته. نو بل یو میوزیک چې پلی کوئ، یو ترانه ده پلی کوي په دغه پلیئر کې پلی کېږي، کولی شي کوم بل پلیئر ته انتخاب کړي، ویل سي، پاٹ پلیئر، همداسې نور دي پکې. ښه، دغه نه لاندې وګورئ نورې آپشن هم شته خو ستاسو په درد نه خوري. چوز ډیفالټ ایپس بای فایل ټایپ، د فایل ټایپ په اساس باندې موږ ته دا پروګرامونه ټول تنظیم کړي دي، دغه اکسټینشن بدلی، مثلا دا پروګرام د په دې کې خلاص شي. خو که چیرې غواړي چې دا تغیرات ته راوړي، دا تغیرات بیرته هغه کمپنۍ حالت ته رهي شي، که نه کېدای شي ما نه کوم ځای کې اشتباه شي، زه وایم چې هغه بیرته کمپنۍ حالت ته درې شي. ریسیټ باندې کلک کړه، کم تغیرات چې تا راوستي هغه بیرته هغه کمپنۍ حالت ته راشي. اوس ګوره ما ته وایي د کمپنۍ لکه د ډیفالټ د پخوانه چې کله تاول دفعه ونډوز انسټالای، ویب براوزر تا دپاره مایکروسافټ ایج انتخاب شوی دی، نو دا استعمالوه. ویډیو پلیئر دپاره مووی ان ټی وی دا انتخاب شوی دی. او بل مثلا ماپ دپاره ماپ انتخاب شوی، فوټو ویور دپاره فوټو انتخاب شوی دی، که اوس یې بدلی هغه د خپل خوښ. آفلاین میپ ستاسو په درد نه خوري، که چیرې ته یو نقشه ډاونلوډ کړې آفلاین د آسیایي ملکونو، مثلا د امریکایي ملکونو، دلته ډاونلوډ ہے چې کله تاسو سره انټرنیټ اوسي کنه اوسي، هغه نه استفاده کولی شي. خو نن سبا اوس هغه ته ضرورت نشته دی، هر څوک چې ماپ نه استفاده کوي. دلته راځي لیکي ګوګل هغه کې اډرس بار کې ماپس، ماپس ډاٹ ګوګل ډاٹ کام، دا ولیکي نقشه د تروړي او کم ځای کم کونج د دنیا چې وغواړي پیدا کولی شي پکې، صحیح ده. تاسو خپل کور څنګه دلته اټکوئ پکې، خپل دفتر څنګه اټکوئ، هغه بیا بادي خبرې دي چې څوک ولي کې مثلا اوس ګور زلته ولیکم انټر کانټینینټل، ډایرکټ انټر کانټینینټل راوړي، دا ولې دا اټ شوی دی مخکې دلته انټر کانټینینټل هوټل کابل، انټر کلک ډایرکټ کانټینینټل ماته راوړي، دا کانټینینټل، صحیح شوه. نو پار صورت یعنی ماپ تاسو دی جنم دا استعمالولی شي، آفلاین ماپ هم کولی شي، دا کولی شي ډاونلوډ کړي کمپیوټر کې، انسټال کړي، انټرنیټ ته سره اوسي کنه اوسي، کولی شي هماغه ماپ نه کار واخلی تاسو کوم ځای کې انسټال شي. دونه مهمه خبره نه ده. اپس فور ویب سایټ، بعضې داسې پروګرامونه دي چې د ویب سایټونو نه مشخص ویب سایټونه لري، دا هغه ځینې ډاونلوډ کیږي. اوس مثلا تاسو وګورئ
د مپس لپاره ویب سایټ چې دی maps.windows.com دی صحیح ده. دا د دې هغه ارتباطي ویب سایټ دی. که غواړئ چې دا آف کړئ آف کولی هم شي دي نه، یعنی که اپډیټ کیږي که بل شي کیږي دغه ویب سایټ نه دا اپډیټ کوي مونږ ته صحیح ده. ورپسې د هغه نه وروسته ویډیو پلے بیک دی دپاره دی چې کله ته یو ویډیو پلے کوې په کمپیوټر کې، که ستا په کمپیوټر کې چارج کم اوسي، بیټرۍ دی چارج حالت کې اوسي، په کم حالت کې پلے شي، صحیح پلے شي، کمزور پلے شي، دا دې دپاره دی. مثلا دلته لیکلی ګوره، اٹومیٹیکلی پروسیس ویڈیو ٹو انہانس اٹ. که چیرې تاسو دا ان کړی اوسي، که چیرې یو ویډیو صحیح کوالٹی کې نه پلے کیږي مثلا، صحیح ده، دا آپشن دی هغه کړی اوسي، اٹومیٹیکلی هغه خپل ځان انہانس کوي، سموتھ کوي، منظم کوي ویډیو، صحیح ده. دغه نه لاندې ګوره لیکلی دی، آی پریفر ویڈیو ٹو پلے اٹ لوور ریزولوشن. که چیرې تا په دې باندې کلک کړی، هر یو ویډیو چې اوسي کوالٹی بیخي پورته موسي، هغه په ټیټ کوالٹی کې تا ته پلے کیږي کمپیوټر کې. او خوال ادا دی که چیرې دا آپشن ته انتخاب کړي، بعضې کمپیوټر ریم کمی، چې ریم کم اوسي ډېر غټ کوالټي والا ویډیو نشي پلے کولی، چې په دې د کلک وکړه هغه پلے کوي، ځکه ریزولوشن یې خپله ضعیفه کوي، ورته چې ضعیفه شي هغه پلے کیږي پکې. دې سره ستا د کمپیوټر برق هم نه مصرفېږي. همداسې ګوره دلته لاندې نور هم لیکلي دي، ډونټ اټومیټیکلی پروسس ویډیو وین آن اے بیټری. که چیرې زما کمپیوټر بیټری چارج کم اوسي، په هغه حالت کې بعضې ویډیوګانې مه پروسس کوه، مخکې مه وړه، یعنی ثبت کوه یې مه، ایډیټ کوه یې مه، کمپیوټر ته وایم، صحیح ده. دې لیکلي، آی پریفر ویډیو ٹو پلے اٹ لوور ریزولوشن وین آن اے بیټری. که چیرې زما کمپیوټر په بیټری حالت کې اوسي، یعنی د چارج په حالت کې اوسي، یا چارج کم اوسي، نو په هغه حالت کې که چیرې یو ویډیو پلے کیږي، زه ترجیح ورکوم چې په کم کوالټی کې پلے شي. دا نو هغه اضافه آپشن دی که کلک کوئ، کلک که نه کلک کوئ مهمه نه ده. سٹارٹ اپ آپشن څه کار کوي؟ دې سره زیاتره کسان په جنجال کې. بعضې کسان وایي، استاد وایي چې دا کمپیوټر چلانوم سکایپ خلاصیږي، زه وایم چې دا دې نه خلاصیږي ماته، صحیح ده، یا یو بل پروګرام خلاصیږي. دا ولې؟ دا پروګرام ځکه چې تا دلته سټارټ اپ کې دا آن کړی دی، اوس ځکه چې د خپل کمپیوټر ګول کم بیرته سر نه چلان کوم، یو سافټویر دی په نوم د انی ډیسک، دا انسټال خلاصیږي ماته اټومیټیکلی، زه ورته وایم چې یار دا دې نه خلاصیږي. په دې چې د کلک وکړو آف دې کړو، نه خلاصیږي هغه سافټویر. مایکروسافټ ایج خلاصیږي، زه ورته وایم چې دا دې نه خلاصیږي. یا زما کمپیوټر اپډیټ کیږي، یا کمبل شي دا نه خلاصیږي، ورته دا دې نه خلاصیږي. بعضې نور کویک بکس اټومیټک اپډیټ دي، دا دې نه خلاصیږي، ورته خپل سر باندې که کلک وسي خلاصیږي، که نه وسي نه خلاصیږي. دا ټول هغه مسایل چې د هغه اپس مربوط کېدل، د سافټویر مربوط کېدل ستاسو د کمپیوټر. دغه نه دې خواته بل مونږ سره چې دی اکاونټ دی، دا اوس وایي خدا به زه ور سیف کوم دا ویډیو، ځکه چې دا جدا موضوع ده چې هغه ریکارډ کړی نشي.